الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون أما بعد جلدانا يا الهمي بفتاني دانا رحمت للعالمين سیچ دے پھر خون دل سے گلشن اسلام کو سیچ دے پھر خون دل سے گلشن اسلام کو اور زندہ کر دے پھر شہید کربلا کے نام کو حیدر خیبر ولیکن بازو حیدر نہیں شمر لاکھوں ہیں مگر شبیر کا نشتر نہیں درود شریف ہو صدر محترم عظما محترم و مشران و کشران داد جمعیت العلماء اسلام یاد بلے کمی سیاسی دل جلسن دا داد انجمن تبلیغ قرآن و سنت زیر اہتمام جلسن دا چتر لسم محرم پوربا ارش پر جاری بھی عزیزان دے دی جلسو غرض صرف او صرف دادے چ زمن سنی نو اچ کم دی چدا ہم پدا غورجو کے دا قرآن اور دا حدیث پرنا کے مشغول ساتلشی اور دا شیعہ و امام باروتا یا دا شیعہ و جلوسن و تلاڑ نشی نو اللہ پاک دے توفیق را کی
چمن اغز تلار نشو چی کم زی مون دا پارا دا گناہ باعث عزیزان تقریرون با نور ہم آوری مانا مخ کی مم واوری زا لگ گنڈے وقت یو بنیادی خبرہ تاستا کوما نور گرمی دا مام تاب نشتا دا تقریر اصلی دین قرآن و حدیث تے دین سوا دین دا بلشی ناما ندا دین دا سشی ناما دا دین ناما دا دا قرآن او دا حدیث قرآن کریم دا اللہ کلام دا او حدیث دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلام دا منگا و تاس و طول پدی مکلف ہی او ددی با اللہ منگ نے تپوس کئی چھ تاس و پخپل جون کے چھ پیغمبر کم میراث پریخے ہو داغے سو کی داری ترکم حد پورے کرے ملابا پخپل زے کے پدے رانی ولی پیر بے پخپل زے کے رانی ولی دالنگ دا سے وروارا دس پاسے ورو غرزوارا وروا چاہا رکن تاس مرد آ رہی ہوں نو ار سرے با پخپل خپل زی کرانی ولی چی دا پیغمبر دا کیو نا رستو تاسو تا دو سی جو نا پاتی چا غیو قرآن کریم دے او یو حدیث دے نو اصلی ذمہ واری پر ٹول اسلامی دنیا کے دا مسلمان صرف دادا چتا دا قرآن سوکی داری چمرا کرے اس ادیر خبر ہے تنن تا قرآن والی منگزان ساتھی منگ نمخ کی مسلمانانو پا قرآن زان قربانولو نن قرآن والی منگزان ساتھو قرآن و حدیث نا مونگ دا مداریانو دب دبے جوڑ کرے دے خلق پیرا غند کو آو پا جیبو میں داکی واچو او لوٹ کو نو اولنے تا پوس بدائی چھ تا پا مخ کے ستا پا ملکی چھ قرآن سرک میں لوگے کے دے تا دا قرآن دا پارا یو سپیرہ خوڑے جیل تکلے ہوئی کنزل بھی اوری دلی چاپ لوٹی نشتے ہوئی تا زمان کتاب دے پارت سکن ستا پا مخ کی قرآن دا خپول اندے پیمالے دا تا سکن نن پسلیخ کانا دا پاکستان پا تاریخ کی تو دا شیعہ غم ہو رہے شیعہ سے نن دا پاکستان قوت زمان آس کے راہ کا کمان شیعہ دا مجھو غندے دا سور نراواتن و زبادہ دواؤ نمین پہ قد قادیانی نم پا ملک زمان چا وابستو زبادہ سرین نمین پہ سلیخ کالا پا پاکستان دے اگراغان حکومت تیر شاید پاس خیر آئے
نجران تسه توقع که چه اغب استاف ملک ده قرآن و ده حدیث خدمت کی ننستا ده ملک حالو گورا چه قرآن و حدیث شاعت غرزوله ده ستا تول ملک ده خدای پا قهر اختا ده کنه ده اختا تا سپی اختا ده کنه ده ورز بیر تا غلام بوشی او مور لتکی تکی باشو یوریش ورز بیر تا بیا سرائی ونی سے پا اخبار کی فوٹو ورد که دی سری بم خلاص کرے دی سوال آگا سرائی چشی تزان ممندلو کتن کو سرائی سشو پرنچ زما بچی چا کباب کرا آسائے سشو باغی بجی کیس چلی ننستا پا ملک پاس دخدے پا قہر بنو رکھتا کی دی نیو پاس با پخپل زان آسمانی افتونا و قہرونا و گو رہی داخل آئیت وہ ابتدائی عشق ہے روتا ہے کیوں دیکھئے آگے آگے ہوتا ہے کیا یور بگو ستا ملک نہ لوئی دشمن دا قرآن و دا حدیث دے لوئی دشمن یو ارامی دا ملاب تقریر کی کی یا ایت ایمان کی تبی بالا مانے کہ دماغ پنزوس کالو شو وہی کہ او ما پدیر انداز کو اتم اور او اتم او پکیو سے یو سرے کو گئی کہ ما پکی ٹھیک کرے ہاں دم ربی کے دماغ مخ لرائی کی لکھ سر ٹھیک نور و داسے داسے روان لیکن دا سے کیا پارش ہے اکی دو چل در تو خیم شقی ظلیم نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں شقی ظلیم نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں انہیں لازم ہے سمجھانا بضرب خنجر فولاد ازلی بدبخت پر نصیحت انہوں نے کی دی ازلی بدبخت میدان تیرا اوبا سا اوکرا دا سر تیل تل رکھ دیون سر رکھو کہ دا اغا جرم ناما پر سری واغستا نراشی دا گیرہ میں کل گئے یون سر رکھو ننستا پاکستان دا مسلم لیگ پاکستان جنہ اگر سے بھی پرم تشریف روڑے دا مسلم لیگ تشکیلے کو مسلم لیگ دیر کے مسلم لیگ وہ جی تو بھی کھوتی ہوتی اور کھلوتی پاکستان چا دکن دے خواہ و ملتا ادرے دا اسپتال نہ پروت جو گئے انتے لار بند جو دخلے مخلوق پکا رکھتا ہوں مونگ پدے پاکستان کے اغا حکومت راوستل غارو چھ وزیر اعظم او چپراسی ایک ہی صف میں کھڑے ہوئے محمود و ایاز نہ کوئی بندہ رہا ہو نہ کوئی بندہ نواز تیارے گے چھ سنگت تب زان حفاظت کیا گاڑو نہ رو پزان درولی دی دا سے پدے ملک زمان حق دے کر نہ ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا دی اور گر پیر کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن ماتا کو دے خا خا اور تیلو دیوانے ملائی گی اور دو پیر سے پکور دے چراغان دے ماں باندے دے لس لس گیندے لوٹ شرنگ دی بجلی را باندے بندی اور ستا پکور کی دے جنگے کرے لگے دلی لیا تو میتے چی بجلی بن چی اتنا کے جنگے تر شروع چی اور تالا بجلی بڑا اتنا پتیار کی نہیں تد کمی مور بچے والا چی پکونا میں دے دندنی مندلی چیز تاپرے گا غیرت دا ایمان پیدا کر دا غیرت پیدا کر شیعت سے ہو قادیانے سے ہو رفیزی سے ہو بل سے ہو بل سے ایمان دا پیدا کر چی دمال گندہ دا آگا چاپلاس کرا چی چی کم سرے
ستا غندے پزمت اگر دے دو والائی ستا غندے پیو معمولی کور کے اسے دو والائی ستا غندے معمولی روٹائے پھڑو والائی آدھے دا ملک حکمرانی تو وہ رچ دا ملک نظام کی کی گئے کرے گی اس دا خبر چاہتا کہ مالک گرے شیخا اس دا خبر چاہتا کہ چاہتے ہیں تاسدا زمون کے سیدے دا وزیران نہیں دا غریبان کو سادا بون دا سی چرا تو نہ کیسے برا مزید کو خود مور میرے درا دے فار را دے کنا کنا دے را تو مزید سے برا کیا والا گھنٹے لا اس کی بدر ان پاس تو ہم مرک کا چور کو بس کر کرو یہ جیت کے اندر تو خدا قسم سلوے کالا دا پاکستان کی سلوے تو سلوے کالا کی ما پاکستان حکومت سلوے منتا نبی امان لے سلوے منتا واللہ کو بیاو منم واللہ کو بیاو منم دا پاکستان دا وزیران کہ با تاسور تا توکرائی توکرائی کی گئی دا زیاولہ تا حکومت کے کما دا وزیر دفتر لی دلے نما با دا خینزیر مخ لی دلے ملان دے کہ زما کیا سر لگی نا واللہ کے وش دا چیف منسٹر زمون دے صوبے یو زی کی اولی دم ما تیر مولانا زیر سے کار خدمت معلومات تا چیف منسٹر منلا نے نو کار خدمت در تسو تا منم نا زب پارا اوراز دا پاکستان حکومت منما کہ پکم اور با پاکستان قانون قرآن شی اس نے بھائی آوازی سوک آوازی سکولے لیش آوازی دا کار کولے شا دا کار کہ ابراہیم علیہ السلام پور کے نمرو دا چھوڑے نو تو تاجر کے یو مارغنے اگر پدی مخوکہ کی یو ساس کے اوبر اورا او پاگا اور بے چھوڑے چاورتے ہیں پتا یو ساس کے خدا دم رنے اور نمر کی ورتے ہیں داما تم پتا را خدا ساس کے دے دے پارا را اوڑا مو پدی اور یا چوم چھ ابراہیم علیہ السلام سرم دے یارے حق ادائش سبا دا گلو نکی جز اور کے پروتو منو تاس کری نزد قرآن و حدیث سرا پدی اخپلو چھو دے یارے حق ادا کوم کہ سبا قرآن ما اون نیسی او رئی دے زمان مرگرو گا در تبیل در پکر در تاو تو ماما دے زمان مرگرو گا در تبیلی چی پا قبرون اوبا چولا فلان دنگا دا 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 قبرون مبرون اوبا کار نکی پا گوداغو جنڈو کار نکی دا زیارت پورس ام اللہ اس لور ملوانے من کور کے راگ لے دی پلار پس ختم دی ام اللہ اس لور ملوانے ادھے دیکھی ککیب بن واللہ العظیم قرآن سر پیارانا بکیگ حدیث کے راگ لے دی سریچ نشتی اود کیگی او تبارک اللذی اولولی پخپلا یو خدا چھے امام یو لیتی آوری نا تبارک اللذی پخپلا ہوئی او دے او دشین دا سرے چھے مرش تر قیابت اپورے بتا تبارک اللذی دب قبر سو کی دار والاری او دا تبارک اللذی با دب قبر تا راغل عذاب واپس کے لیے اور کیا واپس بے کی عذاب بن رہا پری دیدے دا قبر یو آیات کرسی چھ دشتے سم لے ہم چاہون استا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا سراب پدیش پک نمر کی امام حبل خوب علی دو پا خوب کے خدای علی دن تپوس نکی چھے پروردگاران تپس خوشحالی گی دیر تپس دیر خوشحالی گی چھے زہر کارکو اللہ ورطا ہے امام حمد
کربلا زمانو خوشالی بتلاوت القرآن زد قرآن بتلاوت در خوشالی جمع قرآن سر بدی تخبل یاران او تعلق وی نو دا مرگنا رستو بدی علا قرآن سوکی داری کئی او قرآن بدی خلاص ای قرآن بدی وکالت کئی کبھی ذات یارا نبی ور سرا نو آ دا ملیانو پا ختم نو او بیا پا بالا مارا اکی مرے را نتر کوئی گرمی دا ہم اللہ رسول امام گرائی دا کتری ہوں بھی کنا مسالہ دان بابا پایدی رکھے در کوئی گرمی دا ہم اللہ رسول امام دعا کر خدا اے بخ دل قرآن ہوئے کہ یہ استاد درنا دی ہوئے کہ داری خدای ہوئے نچے درنا دی نہیں رہی نو دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے چے درنا دی نہیں رہی نو مری کو روان دے او درنا دی سن نہ ہوئی چالتا سیب اللہ ستو جوڑے الوا اور روٹائی پتر رکھی نہیں ہوئی التا پکے نام دن دو روپئی زیادتی وینا کیا لبڑا دے استاد امرو گرمی نا یو خان مرو خان خان نواب ارباب دا راکی لکن خدای پیخ مکا مرو نرامون گندے پی اس والار دی سو کچھ اللہ کا حیات بادی سپیگ موتا ہو چھو یا سیم رو آئی بلالتا والا تو بارا کل نزی بیا دیکھنے دا شیخان نہیں شیخان یو شیخ مزد من دے نکلے یو شیخ دی پتا ہوا اسم نمبر ہی جوڑے وہ سب حقائی نہ حقائی بس من درہ من دے پتا سب دا شیخان جویا دا وہ نہ کل سفرز دا فرز دا آواز دے والی ہوکو دا نمبر والی جوڑے اگر دلتا مدرسہ کی جنازہ ہو ایو سفر اس مار ہے بیا سفر اس دے دے کہ نداسی ہوا ہے مال دے انسان نہ پیدا ہے کسے مل دے گرمائی نمر کی وہ کور دیوان شوتا ہے چھو سفر التا ملام دے اتنے تن سبی جو ہی قسم بلائے بے پاؤ گرے ضروری چھے کم شہر ہے اگل انیز دے دوار کے شہر سے ضروری شہر سے سمرا خلق چھے جنازے سرا حاضر شی اگر طول جنازہ فرض ما خبر دے یو شیخ دعوازو کو چلکہ دا تیسو خوالی والا گیا ولی دا مرے کافر دے کہ مسلمان کہ کافر دے رزی والی جنازہ کو کہ مسلمان دے رتی والی لکے دعواز چاہو اوہ کئی اوہ نہ کئی اس مارے اتنے کئی دن رہے کئی دا زبانی جمع خرچونہ من زمین رہے تھا حدیث کے رازی سوچ دچا جنازے لتلے وی اور جنازے ان کی دا قیامت پر رب تروان جنت تاو دا مرے بگی رونی سی چو اللہ کا ترہ گران جنت تلار شے چو ترگو دے زما حق را کرے لی تبو تاو چو سا حق را نگوارے دے بدر تاوی زما جنازے لران لے لی اور تا زما جنازہ ہو نکران نظم حق ادا کر نو بیا بجنت لازم دی تو سر نس دین رہے دا پلا جنازے کی کی جوئی او طرف تا ولائی دا خزی جنازے کی کی میرے او طرف تا ولائی دا رور جنازے کی کی روری او طرف تا ولائی تم تھی ٹوپ کا کرنا چھے رور دا رور دا پارا خدای نا بخنا نگوئی زیم چھے خدای دا کون پر اعتبر کن لپس یوران وزیر چھے دی لے او سر نس دین رہے نظمہ دیدان وارد میں داؤں چدار سبب اخپل زے کی ٹکش دمل قانون بدل چھ سو پورے دمل قانون قرآن و حدیث شوئے نہیں ترہے پورے واللہ العظیم کتا سو دا پاکستان نظام تک پاکستان نظام با پا لوکل باڈی الیکشن بانی ٹکی داؤس بگیارا دا گولو جمع داران الیکشن تھی یعنی دا کانسلر مانا دا دا چواریانو دل کر دا لے جمعنا بل سکتا کی نشتا کی وانو چواری ماشتی دا کانسلر بل سکتا تا سو بدا زانو گو رئی
لره خار تنوږي دا خپل علاقه به وګورئ غرملې غرملې به ورسره روان گئی زمبای زمبای به کېږئ دا زمونږ کینډیډیټ دی زمونږ کینډیډیټ دی زمونږ کینډیډیټ دی زمونږ کینډیډیټ دی دا ملک به په لوکل باندې الیکشن باندې کېږي د ملک علاج په خدای قسم کا الیکشن نئ د ملک د علاج دی یو صحیح جابر او مسلمان حکمران دی زدا الیکشنونو نه زما دا نیکه توبه ده خدای دې د پاکستان څه توبازي په دغه الیکشنونو څلوېښت کاله د الیکشنونو باندې د ملک بیا تباه الیکشن خو پرون هم شوی دوی د قومي او صوبایي اسمبلۍ ممبرانو تاسو نه د اسلام په نومو تاخیسته کنه یاست دې قومي اسمبلۍ ممبرانو ته ووایه دا نن یې چې شریعت بل پیش کړی دی په سنټ کې او په قومي اسمبلۍ کې او دې قوم لا دا د زیارت تاریخ او د زیارت جارکه دا دې قوم لا بوکې ورکول د پاره راځي او ورته وایي چې ته یې بیا پکې ته کلم کړه دې منافق ته یې شریعت بل پیش کړی شریعت بل پیش کړی کیا نخ دې ستاو باز چا ته شریعت بل پیش کړی چا ته دې دې نه نیو سي په ایمان درکی او غیرت درکی دې ګورګورو نه نیو سي ورته ملا سب کیوں میرے خبر آوا کیا نا چاہتا بھی شریعت بل پیش کرے مادہ کون شریعت بل والا چیلنج کری چھپا پوئی کری ما پوئی کی زستا سمر گئے شریعت بل کے تو خلا کے ہم مسلمان نہ دے ما پوئی کی تاس چاہتا پیش کرے کپا سنیت کی پیش کرے تاسو سنیت والا کون مسلمانان نہیں کنا ای بچ آؤ مسلمانان قومی سملے تن پیش کرے دا دا قومی سملے ممبران چی دی دا روٹی خلاص دی دا دے پاکستان قوم نہ دے اسلام پر نمبر تھا رسکو کرے نو کسنے تی نمانی ان دا کفر کے کوتے اولا گئے دا قومی سملی نمانی ان دا کفر کے کوتے اولا گئے او کسی اولا کے نمانی نو ایمان پیدا کئی اگر فتوہ پہ ہو لگا ہوئی کہ کما فتوہ قرآن لگو رہی قرآن سے ہوئی وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ بچا پلاس کے چپ ملک دو شریعت نظام راوستلوی او نیرا ولی نو قرآن وی دا خلق کافرانی فولائک هم الظالمون دا خلق ظالمانی فولائک هم الفاسقون دا خلق فاسقانی دا ست پتے والا دیں ایمان پیدا کی چلی انجلی پیش کریں چلی پیش کریں کسنے کی نمانی وی اولئی دیو کفر پہ گنداری قومی سنگی نمانی وی اولئی پہ گنداری صدر نمانی وی اولئی پہ گنداری منگا در سر امر گری شریعت دیر کلمت حق اوری در دیل بات ہے ما تو خبرو پہ گئی خدا خبر دا خزر دا خزر زما کې کې دی وګورې ما ته لیکې ما ته سره نه لیکې ما ته سره زما ته پای ته په ایمان وې چې کومه خزر زما کې کیا ما سره مزاحمت کولې مزاحمت کولې جگہ رکھو تم دماغی جب خیر تھا مرے دیکھو گے دی تو ہے کہ ناس دسی اولک پڑی کی یہ وقت ہے کہ انہوں پاکر کے لئے بچے کہتے ہیں کس کرے انہوں پاکر کے لئے بچے کہتے ہیں کس کرے یہ کہتا لکھائی لگ سوچ جو گئی
خدای بنده ګانو د چا په غیر کې چې څوک پراتی هغه هغې سره مزاحمت نه کېږي کولی مزاحمت چې چا سره کوي مورچه به ورته نیسي پکې به سوی پرېږدي او د هغه کور په نیسو دپاره نشانه کوي هله به مزاحمت کولی شي چا په غیر کې چې 50 لاکھ روپۍ دې اخېستې او سږکال یې ورته کروڑ کړې نه 1 کروڑ روپۍ چې چا اخېستې او د صدر سے پغیر کے پروتے تا غصر مزاحمت کو لے اور مردان کے لئے خط پتہ ہوئے ما یعنی کہ دیتا کچھ جنو سویستے ہو دا پردی گاری موری نشتا دا وی دا پردو دکانی مو ششی موری مر وی بم خلاص شر ہے دے نتا سو پکیلا دا شاخ تاخی زامن را روان دے اور پردی رو ریب سوک ہوئے پردی دے سنو ششی مات دے پردی دکانونو شیشې ماتې کړې او موږ دوی ولې ویجې جلوس دا جلوس کې ستاسو کپره وکړو په سوکو د ویشتو څوک دی او تاسو ویشته څوک دې خبره پوهېږي تا د قومي او صوبایي اسمبلۍ ممبران چې دي د سوکو ګرودي جوړ کړی د دوی په سر یې وړه چت د څه خبره تمام بشره چې ستا په دوري حکومت کې ما تخلانې تکلیف ورسېد دا څه ده کنه کلی ملک د څه خبره د کلی مراعات دي چې ما ته به تکلیف رسې د کلی د قوم صوبایي ممبر د څه خبره ته ما ممبرې خطو کې بدی پړیا چوم او په سخت کو بدی راکا قومي ممبر هغه ورځ موږ د وطن قومي ممبر ته خبره واوره خبره وو کپر دعا ورځو کې زما د کلی ډسپنسری جوړه نه شوه ته به د ځان تماشا وکړې په سبا مې چې کته صاحب ټیکداران والو او غوبل جوړ شو هغه دا څه چل رهی ډسپنسری جوړي په سبا سما ممبر ته زبر ته نیمه کې کوم درخواست باندې په دروازه کې نیولې ستای دې ته په کومه په دروازه کې ولاړې باندې دی وو وختو نن ستا چې نه چیرې کې په موټر باندې ولاړې دا چیرې په دې په دې سپېږې کې در باندې غرق پیدا کې ایمان پیدا کې دې زنه دې نیو سوک دې او تاسو موزی لر شي بر شي د پخوارې وړاندې بر شي په سره کې عوام یې لخت در سره سن پر دې دکاندار غریب وو ای تن پر دې موټر شي دا ممبرانو ته نن په مل کې لوی ګند قومي او صوبایي سیملای ممبرانو د لاسه جوړ شری نظام په مل کې قومي او صوبایي سیملان ممبران را وستل نه غواړي کدوی وای چې یا دې د مل قانون قران شي یا په یو आवाज زمونږ ټول استعفا پکار ده څنګه زبې ممبر او زما د دین مطالبه با اسمبلی کې څوک ونه مانی نو چې دا حکومت شم کنه کاوی 200 دی او زه یوازې چې بار روزم پر توګونه په تو باسم په سټیج او په سر به ورته تلم او استعفا به ولیکم چې زه د داسې پلیت حکومت ممبری کول نه ایمان پر ده نن ته کمیټه کې کونسلرانو ته خلک وایي دي دا نه دي کمیټه کې پیسې نشته کمیټه کې د پاره پیسې هیڅ نه اړې د چین دورې وکړي تله کنه چین ته نه ارسه چین کې ول مچ نه استعمال نه چین مچانم کوم دی خورا ولا قسم بده دلته هډیر زیات تاسو خیر ده په کمیټه کې فنکشنین اور کې لکونه روپې ته ولګي زما د لړې په پاره پیسې ما د ماشکی د پاره پیسې نشته زما د چواری د پاره پیسې نشته دا کونسلران را ونیسه او په سره کې راته دی زه به کونسلر ته دسخط آرر به ورته کوم چې دا پلانېټ ته زما وکړي حکم به ورته کوم کونسلر له به ورشي ه ودرې ممبر صاحب ودرې ودر ایا تمام ربه ودرېمه په دې چټي راپاسوه